بسم الله الرحمن الرحیم ګران قدرمن دوکتون کو زین استاذ ورور ګل حسین محمد دا مهال ز پلور محمد پرس کلب کې ناشته موږ سره دلته یو کس ناشته ذاکر الله ولدی عبد الله سید د قربډاک پندلې تحصیل سره تعلق لري د بسموده وړاندې په پېښور ایت آباد کې مزدوري کوله اوس راغلی دی بیمار دی موږ سره خپل درد شریکوي او تاسو ته خپل پریاد وړاندې کوي کله چا سره هم امداد وس کی نو سرو کئے نو ذاکر اللہ بھائی کتون کو تکو ہے جتا تا ست تکلیف تے او سنگ کم وقت نرا روان دے دا تکلیف زمان اتوی ہم کال دے بس داخ پہ اڑو کے مخراب دے لگ لگا دوائی با مکاولا بس اغا زید شو بس ہوچے اڑو کے دا تمنگ بدلو دری لکا روپائی پر آزی او بس ما سر پیسے نشتا بس واس میں نکی گئے غریبی ماں مخ کے بس ہم گردی دلی او جی مخ کے داخ پہ میں بیخیر ہوگا وسائی میں بس پخلی محلیکار با مکاولا تا بات کیا ہوا بے داغی نہ خراب شما بس اگر دویم چا تپوڑو من خیج خوراک سامان وخیج اور خیج اس بے داغی من نشم من بس کور کر اگلی من نہ ہمیش تے شو چ پروتی من کور کی کور کے پروتی تا تا چ دا درد محسوس کی دو نو چ ڈاکٹر نے لاڑ نے بتا تا سو ویلی اگوی ما تے ویلی چ دے پریشن دل منگ نہ کولان دے بدن دے مڑکی کی بیرا تا دا دغه والی ویلی چ منگ لکو 15 لک روپے برا کی خو بس اگے من مس ما واران رات لشیر پا واران تا ویلی بے پکے دل تر ناٹریس تلاڑ مغیر لشپک مشتی علاج وکڑ نغو جدا بڑو کے بجوڑ شد وئی سرا بس اگے سشپک مشتی علاج سرم جوڑ نہ شو بس بس دا دا غکڑے دے اس وچ دری لک روپے بر اوڑے نو پریشن بدل کو اسما کو بس نہ رہ جی تا سر سی تین سب کارڈ نشتا نہ جی اسما غ نشتا دی وجہ سدا پتہ نہ لگی چ دا وسوال نہ دی راغلی یعنی کلمی کڑی راغلی نہ دی او کو کی بچی شتا سالور بچی می دی جی دری جی نہ کی دی یو الگ دی وڑ کی نو اس چیز کا آپریشن مانا ستا دوں رہا خرچہ رہا جی اس دست ہم نشتا دیا نو خلق کو تقصو ہے غوار چیتا سر امداد ہوں یا جیزے ہم پچارا سر اچھا مراستا کولے شلو سر امداد رہا سر ہوں کینو میرا بانی ہوئی قدمو دو کتون کو چیز دا سے بھی وسیم شی تا اس تخم معلوم دا گران گرانی دا او بیت تا دا سے بیماری ہم رہا شی او پاگے بانی لکون روپای خرچہ رہا جی نو یقیناً چی دیر دا افسوس خبر ہے جی واڑ بچی دی شی او پیسین دا سر نی نو کرے چا سو ہم دس وس دس کی گی نو ذاکر اللہ بھائی سرا خپل امدادو کئے او کد باہر ملک نی کئے پاکستان کی سوکو سرا کئی زکا چی خود ٹک ٹاک روغ زوان دی خود دیخ پینا مستاثر شوی تا سو کتے شوین دا خپی دا او 3 لاکھ روپے تا رولی دی ڈاکٹر اگا پرچا کدی خود دی کتون کو تا کم ڈاکٹر چر دا کری دا دا پرچا راکا دا پرچا را دیدو اسی پلا دیکھو